حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ 2 روپے تنخواہ وسو 2 روپے د کپڑے کاروبار کو چې کله بادشاہ شو نو اوس چې کله بادشاہ شو بیا هم کپڑے په غاړه راغستې دي کپڑے خرڅي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته دا څه کوي ته خو بادشاہي کپڑے سره خرڅي نو ویلې زبدان رزق نه پیدا کوم حضرت ابوبکر صدیق صاحب ځان له رزق نه پیدا کوم ټول صحابه کرام را جمع کړو مشوره وکړه چې د بیت المال نه تنخواه مقرر کړو د حضرت ابوبکر صدیق لپاره رضی الله عنه 2 روپے تنخواه ولا مقرر کړو 2 روپے به تنخواه په داسې حالت کې مقرر شو کنه چې دونه تنخواه له مقرر کې ابوبکر صدیق صاحب سونه چې زمون په خو شا کې د یو دیاړي مار مزدوري ده سونه چې د یو دیاړي مار مزدوري و هغه تنخواه چا و ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بیا یو ورځ تنخواه سیوا شو 3 روپے شو 3 روپے هغه 3 درهم تنخواه شو د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ 3 درهم څه کی